اوس په دې دله ملک ډمې تم دا جرأت حاصل شو چې هغه وایي د ملا اسلام زه نه منم او هغه ډمه ستا د ملک معززینو ته ګډیږي او معززینو ته ګانې کوي او معززینو ته په ټی وی راځي او ستا د ملک معززین چې دیا ورته په ډېر شوق ناست دا ستاسو ملک دا زمونږ ملک دی چې د پاکستان دغه یې هغه پیدایش ورځې ده که د څه بلا ورځې ده جوړېدو ورځې ده نه مولیان په جوماتونو کې مونږ کینی چې ختمونه وکوي خدای پاکستان تخت وخت برقرار لري مونږ وایو چې پتو پیولا چرته اوقاف والا دي وریجې مریجې پخ کړي و دا هغه ملک نن دمې را پاسې دي چې زه د ملا اسلام نه منم خلکو خووی کنه معززینو خووی دومره غوندې کار وشي ته د سړي اکسپلینیشن کال کې د دې ډمې اکسپلینیشن کال کول پکار دي چې زه د ملا اسلام نه منم د ملا اسلام خو د رسول الله اسلام دی د ملا اسلام خو قرآن دی د ملا اسلام خو حدیث دی که یو سړی دا اعلان وکړي چې زه پاکستان نه منم نو کنټمپټ آف پاکستان کې جیل ته او جهنم والا ځای کې او ډم اعلان وکړو چې زه د خدای اسلام نه منم او قرآن نه منم تر اوسه پورې د هغې اکسپلینیشن ولې نه دی کال شوی او په دې وطن کې تاسو اوسېږئ اوس هم بیا پرتو غاښونه سست کړي دي ته پوه شو خبره پرتو غاښونه هم سست کړي دي چې خدای بیا د الیکشن اعلان وکړي چا یو د سړی مور چې دویم میړو کې هغې ته څه وایي ټول وایي پلندر نو مونږ بیا ځان له نور پلندران خوښ کړي دي او پرتوغاښونه هم سست کړي دي یو وایي زه به دا پلندر ودروم بل وایي زه به دا پلندر ودروم بل وایي زه به دا پلندر همدغه خره دي کتې به بدلېږي او په بل روټ کې به راځي دستا وطن دی بیا دا قوم دی په کومو سرکونو چې د شاهانو رهگذر دی په صدر کې وګوره په مال روډ او فورډ روډ او صدر روډ باندې چې د ښځو د رړو ګډو رهگذر دی میاشت کې په دوه ځله فری میکس اچولی کېږي او په کومو سرکونو چې مونږ غوندې کوڅه ډبو رهگذر دی چوبیس گھنٹے پسخا اوبو کی زیرا جی غین بادم دا دلق قوم بد دی خل کو نام آئے قسم پہ خدا دے کہ زد دی خز دے لونم پرین دا داغ دوس او بے غیرت خلق ما چی ویلے مولانا لاہوری رحمت اللہ علیہ ویلیو چو لاہوریو تم بے دین ہو اور بے دین مجھے ہیرا منڈی کے کنجریوں کے بچے نظر آتے ہیں تم ہیرا منڈی کے کنجریوں کے بچے اور تمہاری قبریں میں آگ کی تندوریں دیکھتا ہوں افغانی سے اب ورتا ہوئے چاہ قبریں آگ کے تندوریں سنگا دی ول رازا ٹانگا کے کینو لو دلا ہو رہا دیرے تھے بوتلو اور پدے مکھے ورتا لاسو والو ویلو گو روز دے دیرے تھا افغانی سے په دو لکه خلکو کې قرآن وخړو چې هدیرې ته مې وکته د هر قبر نه د اور لمبې راوت ستاسو قبرونه د اور تنورونه دي ما غوندې کوڅه ډبې ما هم چې دی په قبر دعا وکړي چې خدای پاکې واړه اته واړه جنته ورکړي مونږ غوندې کوڅه ډب ورته دا دې دلل اته واړه جنته ورکړي خدای پاک دا د سپي په مرګ مري د سپي په مرګ د دې مرګم د سپو په شان نو عزیزانو صراط مستقیم تھرو آؤٹ قوم پرې خی دی نو الله دا قوم پرې دسې پریخی ای چې د ځان تماشې به وکړي تماشې به د ځان وکړي الله او دا غلار جناب محمد رسول الله
صلی اللہ علیہ وسلم اغا او دا غلار اغا دی پریخی دا نو خدای تا پریخی نن مونگ لگی آئیو مونگا پا گڑو وڈو سای پیغمبرانو چکم لار او طریقہ و دا اسلام پا ملک درا وستو اغلار مونگ پریخی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اول اسلام چر ترا وستے ہو پخپل کور کے دا غار حیران چراغ ہے نو اول اسلام پخپل کور کے راوستے ہو بی بی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا اول مسلمان کڑے دعوی پیغمبر دے اسلام ابتدا اول د خپل کور نہ کڑے وا د خپل بی بی نہ کڑے وا نن زما خزا دے چیلے پشان پہ یو پولا منڈے وئی لور میں پہ بلا پولا منڈے وئی زوئی میں پہ بلا پولا منڈے وئی پیغمبر تا پکارو چی زمانہ دے نبوت کی نبوت پہ کم اور اس پہ غار حرا کی ملاو شو قیصر و کسرا نے مطالبہ کڑے وئی چی اسلام راوالا پہ ملک اگر دے قیصر و کسرا نے مطالبہ دے اسلام نو کڑے اگر اسلام ابتدا دے کور نہ کڑے اول اسلام پہ کورونو کی راوالی پا کورونو کی نن زمون کورونا چی دی آغا دا بی دینه اڈی دی دا اللہ دا دشمنه اڈی دی دا جناب محمد رسول اللہ دا دشمنه اڈی دی زمون کورونا ناول اسلام با پا کور کی راولی اغی نرستو با اسلام بیا پا ملک کی رای نن زمون کورونا تبا دی پا کم کور کی شپا و رز دبلے و باجی غگی گی پا کم کور کی اگا کورونو کی اسلام بھی مسئلہ خدا دا